نن یو خور کراچی نه راغلی دا دغه خاون دی دا خاون آیس پاوډر دغه نشه کې مطلع دی خور دې نقصان هم ورکولې دی لاس ورته هم چولې دی او دې پوری چې ودا بچی ز خرصوم مونگلا سا پیڑی راکا یا بلا رزم مونگی پی خبر تر آروان و گاڑ که سما بدا بدوالی و مروتای سالن تناس و خلق و رات قتل کل روتای کل نی اختر چکلم اختر رازی کپڑی و جامی سمی نی کور کرائی روان دی کراچای کم خطیوال توبم گرانی دی ارسا گران گران دی چی اس کلی ترالو نپلار نپلار ترگان و کور نرو شدل شپا اسپتال سره په کوټ بارای باندې هغه ځای کې مې شپا وکړله غوډه والې تېرېدله تېرېدله زه پرته بار بچو سره گورا پا دے اللہ کا ہوا دے چھما پا دے گزارن دے کڑے کڑے روٹے چی چناستم پا روٹے ہی راکی زار پلو گول پلک پا دا سولتا را کو پکلا پا بس دتا علاجو کا دے زر غول گوارم دنے جس سڑے جڑول گوارم چھما تا سو کلاس نا چاہی ما تا سو خبر نا کئی زدے کامیابول گوارم زدے کامیاب شی او چرم سوک دا سی نوے چیز ما کور دروان شی بسم الله الرحمن الرحیم شروع د الله په نوم چې بخون کو مهربان دی ګران کتون کو تاسو ورور تاسو ملګری کاشف الیو دا محل موجود یم کاشف فلفل فاونډیشن کې کتون ګزم کو جون قاسم داس دے چکل اچھا پس ته کی آیس یا چر سو یا مطلب دغه نشو کې مطلعی را دې بده هم ورو بای کنزل هم ورو هم غواړو د داس خویند جون د زندگی نن کاشف فلفل فاونډیشن ته یو خورکه راغلی دا چې ما سره رابطه ساتلې و د خاون ورته ډیر زیات نقصان ورګړې دی ماتی واس منیسٹر اسوک منیسٹر میں چا اسوک نہیں دگی اللہ بھی بھائی الحمدللہ کاشف فلفل فاؤنڈیشن کے مار صرف فری روم فل دے اس نے مراتا 470 480 فیملی انتظار کی زخ پل واس مطابق لگیا ہے الحمدللہ کا افغانیان دی کو اگ پاکستانیان دی مارو چت کڑی دی اور رزلٹ میں ور کھڑے دے نن یہ بخور کراچی نہ راغلی دا دغه خاون دے دا خاون آئس پاوڈر دغه نشہ کے مطلع دے خور دے نقصان ہم ور کولے دے لاسی ورتو مچ ولے دے او دے پوری چوی دا بچی ز خرسوم کتون کو نشہ یو خورتوب دے رسواتوب دے او نشہ کے او بیا خپل بچو نه انکار کی دا گل غون دی بچی دا پلاروی چیز دا بچی خرسوم ما دا دے خور کے دا خلی وینا دا خور کے کاشف فلفل فاؤنڈیشن تراغه مونږ ته کالو کو مادر تو راشا خاون در سمر ستڑی در کڑی دی سمر تکلیفات در میں تیر کڑی دی او درما دے تیرے لگیا اس آپ کوٹ بارہ کے ہدو اسپتال کے سیک میں آن اس طرح دے دے پسر نہ میں میر گواڑی نہ میں خیر گواڑی نہ میں رور گواڑی وہ دے دے لدے بغیرت دے نہ میں لی ارونا گواڑی پر انی آلا تلا سچا اولا دے دے پسر مانے چی دے دے والے راوستو تریاد تا بدے غرزا اولا خراوست بدے نو وہ وہ لون آخر سا ہوں مڑی آن راڑی در پدے کے گرزی اس وقت میں نہیں اس طرح نہ پی دا نہ پشو قدر سکم نہ پیسی نہ سا نہ خطی نہ جامع بچو لانا با ڈوڑائی اس طرح کئی ٹول مرے لنا بچی پخیرو نو باندے او گرزو لو او پخیرو نو کیلوے کڑلا دا خوستا شکر آدائی چتا تے منگا جان رو رساو دیش دا شو کی خورا کہے دا پاکستان ساتا ساتی او تاوستا دیسو ہوئی دیکھو بڑی رزیاد تاوستا انگئی دا گل گھنتی وار بچی اے تنگے وہ زارونا را بانے کئی چی نشائی نہیں وہ پیسی را لرا پیدا کئی ہے چکم زینے پیسی را لرا پیدا کو
سخت به ډیر ډیر کړی دي سر ډیر ډیر کراچۍ نه دي مزلو کو په خبر کراچۍ نه مزلو کو بل چاره ته ټیکټ کو نشاله زره ټیکټ راته و کوم غزان راو را سو بنو ته میرا ورا سو چې بنو ته میرا ورا سو وی ری ورونو زاین را کو لاسونه راته واچولو چې دلته درا ورا سي دې اوس په ګډ باره باندې پراتی وی کله یو ته یا کله بل ته چې کاشف کاشف ته می بیزی چې زغه ته خبر کارا کو سخت را باندې ډیر تیرې خوشحالی دی ژوند کې ولګه تا خور د دې نشې د وژنې د نشې د وژنې مې خوشحالی کتلې ده کتونکو دا د یو خورکه حال ده د غنجام شي چې نشه کې ککړ شي نو بیا به زماده سي خويندې جاړي بیا به زماده سي مېندې جاړي د پښتنو ته زه هم ریکوست کوم لکه الله ته وګور یار لکه الله ته وګور دا خورکه د کراچۍ نه راغلې ده شپه دې چرته وګور شپه مې شیرپا هسپتال سره په کوټ بارای باندې هغه ځای کې مې شپه وکړله غونډه والی تېرېدل لا تېرېدل زه پرته وم بار بچو سره اوس بچه کراچۍ ته کنه دلته خپل خپلوان شته ایدا کې مې شته نه پس بابا علاقه کې مې دونه خور ده او بچا بام خېلو کې مې ترور ده مور ته ټلیفون کړم چې زه هلته تراسو تالته ته ورشه نہ موبائل سره موبائل سکرین نه مات ته دې رونو واره وو نه پته شته نه سشته نه چې زوټی ریپون ما تاو کو چې ما پسې راشي د بلار مینه دې قتل دا نه مینه قتل دا بلار نه دې سوې تاسو لا کله راته لګیا چې کله کنزل کې کله سکه څه کنزل کې دې او یو کنزل کې راته دا کنزل بچو ته سو کوي او دا درته هم وای چې راځم خرڅوم یار زوانا په یو تور سره باندې ظلم په بچو باندې ظلم دا نشه دومره زوره ور شو دا نشه دومره هیوی شو دا نشه دومره طاقت ور شو د نشه مونږ نه عزتونه واغسته بس خو دزا چې یو خبره بداو کی چلیا به د 4000 وی 4000 به خامخا وایلی کني روح خلق خدا سے نه کوي و دوه خبره دادا چې په دې باندې الله گواه دی چما ظلم دی تای دی بچانو سره اند کړه ها در سو ادا درو کوئی کرشتیا در اختیا وای نه بای ډوډۍ راړه نه بای پاجی خدای وچ ما مبوزا ما ما لیلا چ مکوا زنس دی وای ما دی وای ما ظلم زیاتې پدی نه دی کړه ویس لګی تو لو مر مد ښه شان تیر کړه دینه ختی نه جاما نه پیزارو نه او نه ډوډۍ ای سم نه راټو لو مر دا ما شمار خیر پس ګرځول دی دی خو خود هم وای چې زه پنه علاج کوم نه رونه شو ته ګوري نه خیندې و ته ګوري مخ پټ کا خور مخ پټ کا ما ته غره ما ما شوم دی تاسو زتانه کوم دا نشه دومره زور ور شو چې زه په خپل خزه گزار کوم زه په خپل لور گزار کوم دا بچی دی دروغ وای ګوره په دې الله گا واده چې ما په دې گزار نه نکړه ول دې نه کړي ا روټي چې ناستم په روټي را کې زار کړو ول پلک په دا سه الټا را کو په خپل باندې نشه کا مکه یو کې دارات هوا نشه خو ما جی پاوډر سکول ها پاوډر ها جی سبا چې شیشه اس کلا غس پن هونه کې پاوډر نه په پنه باندې به واچول کله به پاوډر سکل کله به دا شیشه سکل بچی درته هم ګوري آیس هومس کې پاوډر هومس کې د دې خور ژوند دی وای بس دا پیرا مانا غلطی اوشوا چھ ما لکدرے ہی پیرے دا دے اومن چھ ایوا پیرا سعودی نہ راغل ایوا پیرا بیا ما دا دے اول دبائی نہ راغل دغ خبر را دا پریک دا بھائی دبائی و سعودی دغ را دا پریک دا دا را تو ہوئے نشہ دوم را زورا ورشوا چھ زمان دا خوین دے میندی بھائی لاری دا زکا زورا ورشوا چھ دا پاکستان دا سے دے چھ دے ملک تا سوک را گٹ رکنا نخام خدا سے چھ لکا زار چھوتا شوئی ما ته بازار شوې څنګه هزار داده شوې 10000 بره داده شوې چې خولیا به مور تنگ کړې لیا به مې خور تنگ کړې لیا به مې پلار تنگ کړې یا به کورواله تنگ لیا به مې کورواله تنگ کړې نه دې سترګو دا کی جواب به سو کور کې دارا ته هغه پسرو سترګو جاړي زه دا وایم چې بس دا ټوله دنیا ته دا پیغام ورکوم چې خدا سوک نه شای کوي هغه ته پډز مړای بس بل نشه خسیز نه دی کنه
خصیص خو پرګ دا چې زو وایم چې بالکل مين نړۍ بګي شرمېږي بیزدګي زو وایم چې بس داس دته پور دکای ختمای دی استاد سره سو خدا راته وایم زو خو جی دا وایم چې سترګې پټاو ولې می بس زو خو نور نه پويګم و دې پويګم چې بس مړ مې کوي والي چې بل انسان به برات عقلی آغا بام نه رانه کوي او جی الله دې مې هم تاسو ته بخلې دې الله دې مرګ نه ساته دې خو راکې ترا واستي ګورو الله ترا واستي جوان بتی روی زندگی بتی روی خا جان و بے جان انشاء اللہ علاج بدل لگو کاش فل فاؤنڈیشن کی فری اف کاسٹ اللہ رضا دا پارا خو خلق تسویم چ کم خلق اس ہم کالو نہ کبھی چیر زمون بچنگے دے زمون کشر دے زمون مشر دے راشدہ ہم واخلا مہربانیو کی پختنو ز بالکل ستاسو کشر ستاسو دزوی پزے ہم ستاسو ضرور پزے ہم زوم دے دا پارا او تیم انسانیت دا پارا الحمدللہ ما صرف فری روم فل دی او ستاسو گو اس سب زکم ایم بی بی ایس سائیکولوجسٹ ڈاکٹر ٹرینر پکار گو الحمدللہ نفرت دا ختم کو بھائی یوبل سرمینا محبت دا افغانستان پختانے دی او کدا پاکستان پختانے دی بھائی انسانیت لو درے گئی بچے جون سنگھ تی رہے گی کور کے وہ پلار نشائی شی او بیا غریبی ہم شی بس نہ تی رہے گی نو چر سنگ کل روٹائی کل نہیں او اختر چکل اختر راضی کپڑے او جامی سمے نہیں کور کرائی روان دے کراچے کی مخاطی وال توبم گرانی دی ہر سا گران گران دی چوس کلی ترالو نہ پلار پلار ترا گان کور نہ رو شڑل تے ول رو شڑل بچے حال تے زم کوٹو کی بیزی گانے بندی کڑے ٹولے کندی کندی ون پلار مت وچ ولی ڈگو دا کور کندی کندی رے نو غی زما پ موری مو ال زما پلار اے کور نہ رو شڑل تم خو په زړه ډیر مال لري چیرې زه دې سنا سوکړم زما دې سنا سوشي ها بچي اختر نه مې سم نه یو زمون د ټول رونو خويندې نه مې د مور نه مې د ټول د سم نه د پلار مې نه دې قتل دې بچي ها چې پلار نه شي کې شي بچي مو ما د غزنه وای او بندې تا وایو بچی چپلار نہ شو کی بچول مین ور کی کنزل را دے بده کی کلا کئی کلا نہ کئی اگر چ پاوڈر نہیں بیا داس جگڑ کی ہاں چ پاوڈر نہیں کور کی جگڑ کی ہاں مور سری جگڑ کی ہاں کئی دا جون ڈیر سخ نہیں چھ تے پلار جون تا کور اولے نہ تا ور تے چر وی دی چ بس تے پاپا بس نشے مکا امن گہ ہو تے وی لی دی ستا سو خبر نہ منی ہاں دیکھو گور مشا دیکھو لور جاڑی دیکھو کوروالا جاڑی دا چون مٹول عمر بجڑا تی رہتا نہ بس انشاء اللہ تا آخری چانس تے بس آو کجونو کو نا جوان شتے انشاء اللہ اللہ بدے ٹک ٹاک کی انشاء اللہ دے پاکستان خوش دا پاسپورٹ میں پروت تے دے پاکستان نما بنو اخلم بس انشاء اللہ دا میں دا اللہ سر ودا دا دے پاکستان تا بالکل ران چون دا میں اللہ تا لور دا سم پفتے انا بیا کاشف لور ونوی نما زلی ونی کی گم زمون بچی بدا سے پس روستر گزاری مرول لی رسا مڑ نہیں سا دور انشاء اللہ بیا تا سا جس رنگ میں پیخت میں تر لے بیا دا سے تر لے انشاء اللہ بچے مجاڑا خا چا سوک نے بھی دغی اللہ بھی الحمدللہ دا سی ادارش تک اشف الفل فاؤنڈیشن اللہ بھی ٹھیک ٹھاک کی سیدا دی بن انشاء اللہ درزی دی بس تاس خدمت کوی ہائے گرانڈ کو تن کو پختنوں پر اللہ مان دی کینو کئی خوبون حرام شوی دی الحمدللہ الحمدللہ دڑیر خویندو بیند دعاگانی دی دڑیر پختنو دعاگانی دی کدا افغانستان دی کدا پاکستان دی دلر بر پختنو دعاگانی دی اللہ دی خلق تو هم عمر جوان زندگی ورگی چکے ڈبلیو ایف سپورٹ کرے دی الحمدللہ دل تی مونگل راضی گرانو گتن کو دغا ما شومان دغا دگل گون دی ما شومان چ
شبای بلارې آیس پاوډر دغه نشې کوي کاشف فلفل فاونډیشن درغه رزلټ پیور کې ان شاء الله دا به تاسو ثابت کوي اوس هم کته شي خورجانې مونږ ته دعا کې لاره کامیاب لاره پرې زه د پیشن خور 50000 روپۍ میا شخلم ستاسو د پاره به زه روپۍ نه اخلم مونږ سپورټ کوي خو خوې کوم خو خوینه اخل کو ته دعاګانې کوي لاره کامیاب کې لاره ول ډیر تیری ورکې چې مونږ سره څوک غریبای کلاس کې څوک را سره مدد کوي کې غریبانان خلکو پدې شي چې په خوایا نه تیریږي کتلګو زبا خپل وس مطابق مونږ سږي خپل وس مطابق ور سره مونږ هم کاشف فلفل فاونډیشن سیټس سره سہلپ وکړو ان شاء الله څو کور سره دروږي هم نو کے ڈبلیو ایف سره دروږي چې داس خلکو سره هم هلپ مرسته حکومت ته مله حکومت وکړي خو ری 2000 روپۍ دي دا نو ستاسو داړي سره قبول کا په دې بکرې مریو کې صحیح ده ډیر تیرې درکې الله دې کامیاب کړي الله دې خوشاله کړي چې څوک بوګ زره کوي الله دې ولا ورکي خدای دې ولا بری ورکي اخر کې دې تاسو به ځدی مونږ دنه کو د دې لا سٹارټيږي بس د ته علاج کده زرو غول غوړم د نه سړې جوړول غوړم چې ما ته څوک لاس نه چي ما ته څوک خبر نه کوي زه دې کامیابول غوړم چې دې کامیاب شي او چرېم څوک داسې نه وي چې زما کور ته روان شي هر خزه وي چې زما کور ته ودان شي خور دره ته وای خیره کې بیا تور سره ته سویلې کېږي چې هغه کورواله نشي سٹارټ کیو نشو کیشي تور سره باندې بیا ستیریږي بس ګوري ورته سکوله خونه شي نه واله شي نه ټکول شي خو بسړه باندې داسې تیریږي چې زړه مو وڅاو دو نور خلک په غور ورکي ونه نه غوند ورکي رونه خین دي مې زما دي د دادي وای در یاب ته بده غرزاوله وای ولې درا وستو داسې زما رونه خین دي او یي یو نو نه بنه راکې یک سره مور مې د بډای خوندې کی برا سره مدد کو بس مړه لگا دادا اخري خبره دادا چې زما یوالو ورو په کور کې لکه دا مطلب دغه دی چې هغه موږ نه خرڅ کړل چې ما کراچی وی په کراچی باندې سدی وکړو زما خپل لور وا خپل ذاتی لور مې وکنه دا خو مې لګه دوا مخزه دا په دینه مې بل مخ کې خزا وا نو بس موږ چې کراچی ته لاړلې نو هغه خور مې راتبل وای چې ما وړ نشته ورور مې وای چې پردای خونه ما تل چې ټیک ته خور نو هغه لم بس ما ورګل ما چې خیر دی د سره بلګ مخشولای نو بس زه خبرې دم هغه بس خرڅ کړو په پنځه څا خرڅ کړو دا قال کایو دعا ورونه مې دی دا یو هغه ته مونږ نه زو فیملی ته مونږ نه زو مونږ استاد شو خبره کې خبره نشه به برېګ دی زندګی سر په پیار کې سیدا قربان دا تور سری دی د دې به عزت کې د دې به قدر کې دا ګوره د ګل غونتی لور دا به چاته لاس دي دا به چادر ته دي دا به چانه غواړي چې کور کې او پلار دا شي نن سبا چا څوک نشته نن سبا څوک چا سر مرستو تاون نه کوي نن سبا هر سړی خان دی لگا لا تو گور یار زمون زڑو نستر شو بچے لار بدین انشاء اللہ ٹکی گی ہاں سیدا دعا بکے بالکل گراند کو تنگو کاشف فلفل فاؤنڈیشن الحمدللہ نند یو بل مور دعا واغستا راضی چی او شرازی مینا محبت راضی نفرت نزان ساتو بغوس کی نی نزان ساتو راش کاشف فلفل فاؤنڈیشن تے انفارمیشن کی انکوائری کی معلومات ہو گئی بیا کاشف فلفل فاؤنڈیشن تراش کا سب پختے پسل گرو تعداد دے را سر دے گرا سر نیم فری دی ددی جی دا گیس بل دا بو بل ددی جی رینٹ بھائی ددی جی ددی خلق کو خوراک ڈیرا گران دا بھائی میڈیسن او سمجھ کر جا رہے راضی چی او شو کسو گھمو درے کی کاشف فلفل فاؤنڈیشن تارا سے پیندو میں تو سر پڑھو ماشومان سر مون سر یتیمان آن دی بے وس دی نو بالکل کے ڈبلیو ایف سر رابطہ اس ساتھ کے ڈبلیو ایف نمبر دی کسو کم کم خلق نشے کبھی آئس بورڈر چرس وغیرہ نشے کبھی نشو کے مطلعی بھائی سے بمو کو سب آگے کی اورا سے کاشف فلفل فاؤنڈیشن دا جوان کیا کا ٹھائم دا کار شی سڑے چھ دے انسانیت پا کار شی سڑے انسانی زندہ بات ہم سب ایک ہر سکرات لے شی کاشف فلفل فاؤنڈیشن گیٹ ہر چاہتا پارک ولو دے ہر چاہتا موسٹ ویلکم یو جہان مننا فل دعا گر گیا ساتھ اللہ حافظ